إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رسول صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت من بيانو او باغي کی منګه دا خبره بیانوله چې رسول صلی الله علیه وسلم دعوت د مکې نه بهر شروع کو بعضو قبیلو ته دعوت کو او بعضو افراد ته دعوت کو او سکسان د رسول صلی الله علیه وسلم خاطر غلیو چې هغه قریشو کې نو بعضو به کې اسلام قبول کړی او بعضو نه دي باغی کې دي اوسو کسانو واقعا مونږ بیان کړی و چې یو سوید بن صامت او دغشان إياس بن معاذ او طفيل بن عمرو الدوسي او ضماد الأزدي د دوی واقعي هغه موږ بیان کړی یو بل کس چې هغه هم د بهر نه راغلی او اسلام قبول کړی و هغه د ابو ذر غفاری رضی الله عنه ابو ذر دا یو معروف صحابي دی او منګه ټولې پیژنو او د دې ناشنا سیرت ته چې هغه تاریخ ساتلی دی او په تاریخ کې د مسلمانانو په تاریخ کې د ډېر ناشنا کسان به ویني چې انسان ورته حیران شي وجه دا ده چې دا خلق دي چې ایمان راوړل په الله سبحانه وتعالى باندې دا غید له الله سبحانه وتعالى قیمتي کړیو او دا ایمان او اسلام ایمان تصدیق او یقین او د الله طاعت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طاعت د انسان قیمتي کوي لکه څنګه چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه بوي ونحن قوم اعزنا الله بالاسلام موږ دې قوم یو چې الله موږ له عزت د اسلام د لاس را کړی او کله چې موږ د اسلام نه علاوه په بل څه کې عزت لټو نو الله به موږ ذلیل کوي نو څومره چې اوس عزت ته د مسلمانانو او څومره چې دا غوی رعب او دبدبه ده د غوی د دشمنانو په زړه کې چې کومه یره ده د دې مسلمانانو نه هغه ټوله د دې اسلام د لاسه او کله چې د اسلام لرکو نو بیا به یې سم پاتې نشي ولیاذ بالله الله سبحانه وتعالى زمونږ د ایمانونو حفاظت وکړي ابو ذر الغفاری رضی الله عنه د دې د اسلام واقعه او د کمی علاقی اوسیدونکو چې وو نو هغه د مدینې ته نږدې و یثرب ته نږدې و نو په مدینه کې خدا خبر به چلیدو چې دسی یو کس ته او هغه دا خبرې کوي خصوصا د إياس بن معاذ او نور کسان چې وې د رسول سم خاطر غلی نو د په غوګونو باندې دا خبر ولګید نو امام بخاری رحمه الله دا روایت راوړل د عبد الله بن عباس رضی الله عنهما نه
او باغی کې دادی چې ابو ذر وی كنت رجلا من غفار، زه د غفار قبیله یو سړی وم. فبلغنا ان رجلا قد خرج بمكه يزعم انه نبي. نو دا خبر ما تر ورسېدو چې په مکه کې یو سړی راښکاره شوی دی او هغه چې زه پیغمبر یم. نو ما خپل ورور ته وی چې انطلق الى هذا الرجل وكلمه، ته به دې سړي پسې لاړ شو خبرې ورسره وکړه چې دی څه وایي. نو هغه پسې لاړ ورسره ملاو شو، د رسول سره په مکه کې بیا واپس راغی. وی ما ورته چې ما عندك څه خبر دی راوړ؟ وی راته وی چې والله لقد رأيت رجلا يأمر بالخير وينهى عن الشر. یو دې سړي سره ملاو شم چې هغه د خیر امر کوي او د شر نه خلک منع کوي. وی ما ورته وی چې پوره خبر دی را نه وړو، د دې سره زړه نه مطمئن کی، پوره تفصیل به دی راوړی. نو بس ما د سامان د سفر توخه او یو امسا مې د ځان سره واغسته او د مکې طرف ته روان شو. نو مکې ته چې کله ورننوتم نو چې کولاو مې د رسول صلی الله علیه وسلم تپوس نشو کولی. نو بس دغه مسجد حرام کې پروت وم او د زمزم د اوبه به ما څښلې او تقریبا میاش، بس سیرتونه کې راځي میاش چې دی نو دی هلته پروت و، د اوبه به یې څښلې د زمزم ده. او بیا هغه پخپله دا خبره کوي چې په دې 13 ورځو شپو کې ما ته لوږه نه ده محسوس شوې. او دا د رسول صلی الله علیه وسلم خبره ده چې زمزم چې دی نو دا خوراک کوم دی، زمزم د اوبه د خوراک کوم دی چې څوک سکین هغه موړي. نو په ما بس یو کس راغی چې هغه علي رضی الله عنه، او ما ته چې وکتو چې کأن الرجل غریب تکه سناشنای دلته. وی ما ته چې وی ما ته چې راځي چې زو کورت وی زه ځان سره روان کړم، خو زمانه د ست پوسونه کو پلار او نته ماته پوسو چې کله سحر شو زه بیا لاړم مسجد حرام ته. نو باغ ورځ را پسې بیا راغی او ما ته وی چې ته هو دا اوسه پوری دلته پروت کې څه خپل هدف ته نه رسیدلې، خپل منزل ته خپل مقصد ته چې چیزو ما سره وی زه سره روان شوم. په لار کې ما ته وی چې ته سره پار راغلی. وی ما ته یک ان کتمت علی اخبرتک، کله خبره پټه ساتي نو زه ته وی ما ته چې پټه به ساتم سی چل. نو بیا ته مو چې بلغنا انه قد خرج ها هنا رجل يزعم انه نبي الله. مونږ ته دا خبره رسیدلې دلته یو سړی د مکه کې هغه د الله پیغمبر. ما خپل ورور عمره لګل او هغه څه پوره تفصیل بیان نکو، نو زه به خپل عالم ملاوي دول. نو علي رضی الله عنه ته وی چې بس خپل زی تر رسیدلې د زروانم دغه طرف ته نو زه چې زو ما سره چې چرته زم ته برا سره زی. نو که چرته یو دسی کس راشي چې زه پتا باندې یریګم داغه نه، نو زه به دیوال ته محکومه چې لکه زه خپل پیزار برابروم او ته به سیده زی. موږ به دې څه ښکاره کو چې موږ یو بل نه پیژنو، د یو بل نه جدا یو. وی ما ته چې صحیح او دغه شان موږ روانو رسول سلام پسې لاړو. بیا چې کله موږ ورننوتو زه دغه سره ملاو شو. نو ما چې یا رسول الله په اسلام می پوک. نو رسول صلی الله علیه وسلم ماته د اسلام وضاحت وکړو چې اسلام ستوي. نو فاسلمت مکانی باقی کې اسلام قبول کو. بیا ته رسول سموي چې ابو ذر دې سکارو کې چې خبره پټه ساته او خپل ملک ته واپس لاړ شي.
کله چې ته پته ولګی چې مسلمانان راخکاره شوي دي او الله ول زور او طاقت ورکړي بیا راځه وی موتي چې والذي بعثك بالحق یا رسول الله چا چې تر لګلې په غزات مې دي قسمي زبر دا आवाज او دا خبر د دې مشرکین په دې منځ کې خورومه فجئت الى المسجد وقريش فيه وزرال المسجد الحرام ته قریش ورټول ناس نو ما आवाज کو چې اے قریش والو زدا گواہی کوم چې د عبادت حقدار یو الله او دا گواہی کوم چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او رسول نو هغه یو بل ته आवाज کو چې پاسې د سره غصابي شه نو دومره ولما لاموت نږدې وم چې مرشه نو عباس رضی الله عنه راغی د رسول صلی الله علیه وسلم فاكب عليه نو په مارا پریوت نو هغه راجم شو ته اخوش السلام ته پریدنه او هغه ته وی چې ویلکم تقتلون رجلا من غفار هلاک شي تاسو سره د غفار د قبيله هغه وجنه او تاسو د تجارت لار هغه ټول غره په دوی باندې ده نو سباله وته بیا مشکل جوړ کی هغه ټول د دې خبرې د لاسه غلی شو چې کله سحر شو نو یې بیا را مسجد الحرام ته فقلت بیا مې خبرو کړ کمی چې پرون کړو نو بیا را بسره پاسې د بیوالمه او نږدې و چې مرشه فادركني العباس نو عباس بیا را او پرونی په شان خبره وکړه نو خلک زمانه غلی شو او دې کې زمونږ ټولو د پاره د فائدہ چې حق بیانوا او په دې کې یری ګمل چانه او خصوصا په هغه وخت کې حق بیانول ګرانو چې مسلمانان کمزوري او چې نن سبا یو سره حق پټي او الحمدلله حق واضح دی او دې بیا پټي یریږي نو د ایمان به په ډېر کمزوري درجه کې ابو ذر غفاری رضی الله عنه د ټولو خلکو په مخ کې اعلان وکړ چې زه مسلمان شوم نبی ابو ذر غفاری رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم یا رسول الله زما خپل علاقې ته خپل بچو بس او په انتظار به مې چې کله تاسو راخکاره کیږي او کله تاسو ته الله د جنگ اجازه ترکې نو زبر اعظم وی چې کله زره وته نو بهر ما سره زما رور ملاو شو اونیس وی ما ته وی چې سی چل دی وکړو وی ما ته چې اسلام می قبول کو وی ما ته چې سید چې تا قبول کو موږ به قبول کو نو موږ دوانو اسلام قبول کو به لاړو خپل قبیله لم دعوت شروع کو غفار قبیله غټه قبیله و نو فاسلم نصفهم نو نیمه قبیله زموږ په دعوت باندې مسلمان شو نیمه قبیله نیم خاندان نیم قوم او دا نیم دی نیمو دا خبر وکړه چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه ته لاړ شي موږ بلار شو بلته اسلام قبلو نو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت کو او لاړ مدینه ته نو د غنیم خاندان چې کم پاتې و نیم قوم هغه لاړو مدینه ته ولته اسلام قبول کو نو ټول قوم اسلام قبول کړي او بنیادی سبب دوی په هدایت کې غسوک ته ابو ذر رضی الله عنه ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کوله غفار غفر الله لهم غفار قبیله ولو ی الله دې وبخ نو پای کې بنیادی سبب دا اوچت صحابي د ابو ذر رضی الله عنه مختصر اشاره د سیرت ته او باز خبرې د په سیرت کې د خپل نوم چې د جندب ابن جناده ده جندب د خپل نوم د ابو ذر کنیت ته
او یو غټ زاهد او عابد انسان. زاهد مطلب دنیا نه بے رغبت انسان او دنیا سره قطعا نه لګي او دا همیشه چې ورانه و ناغه د دنیا سره ورانه و او د خلکو سره چې د کومې خبرې راغلي دي هغه به موږ د تفصیلی سیرت بیان کړی دا غووري ناغه ټول په دې دراسه دي چې دنیا سره د نه لګي ده. زاهد او عابد او رښتینی انسان او عالم انسان او الله ولډیره پوهه ورکړي او بیا په علم باندې عمل کوونکی و. غټ خبره به کې دا و چې الله په باره کې به د چا د ملامتیا نه یریدو چې کومه خبره به د حق کاری دا غو بیانوله. د جاهلیت په وخت کې هم د خبره کوله چې د بوتانو د بندگی ماته خنخ کاری د خیر بګی د مخ کې نه پروت. او کله چې رسول سلام هجرت کو د پته ولګی دا نو دیم لاړ مدینه ته ولازمه وجاهد معه. بس هغه وخت د مرګ پورې د رسول سلام نه جدا شوی نه او په هر جنگ کې او په هر غزا کې د رسول سلام سره وو. او د ابوبکر صدیق عمر او عثمان رضی الله عنهم اجمعین د دوی په دور خلافت کې به فتوی ورکولې مفتی وو. الله ور ډیر علم ورکړو د باډې نه ډیر دنګ انسان او رنگ نه غنم رنگیو او بدنی نریو دنګ انسانو نریو او د سر او د ګيري وختې سپین شيو هغه له رنگ نه ورکو او ډېر خسته انسان. یو ناشنا صفت په ابو ذر دن کې دا چې ډېر شجاع انسان ډېر بادر انسان او تاسو دغه واقعي نه به اندازه لګیدلی اسلام قبلول واقعا چې څنګه د قریش په منځ کې ودرې د وغوته ما اسلام قبول کړي او سفر به یوازې کولی کله شپې سفر به او کله ورځې به یوازې روان او اکثر به ځان سره سامان د سفر هغه په شار اغسته. دلیل به دې باندې ډېر زور او ډېر تکړه انسان د دې ناشنا سیرت دغه سیرت هغه تفصیل لمغ نه زو کې تفصیل لاړ شو نو بیا د په دې سیرت باندې یوازې د درې بیانونه کی. رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کوله وی چې کله به دی ولید وی اللهم اغفر لابي ذر وتوب عليه یا الله ابو ذر وبخي او توبه ول قبولك. یو روایت کې درځي چې رسول صلی الله علیه وسلم وی امرت بحب اربعه الله ماته امر کړی چې ته د سلورو کسانو سره محبت کې او زه سره محبت کوم. الله وی دا غټ شرف الله وی زه سره محبت کوم او ته ور سره محبت کې. نو ما ته اوسګي چې رسول الله سوق دی وی چې علي او ابو ذر و سلمان والمقداد رضی الله عنهم اجمعين. علي رضی الله عنه ابو ذر او سلمان فارسی او مقداد ابن الاسود رضی الله عنهم اجمعين. یو په رسول الله سلام دا خبره وکړه وی ايكم يلقاني على الحال التي افارقه عليها. تاسو کې به کم سره ما سره په هغه حال باندې ملوي د قیامت پر ورځ په کم حال چې تیزه جدا کېږم یعنی دنیا به باقي تبدیلی نه راولي. ابو سوق ابو ذر راوته یا رسول الله زه رسول الله صلی الله علیه وسلم صدقت رښتیا دی ته پاتې کېدې شي روغ دنیا پتا کې تبدیلی نه راولي. به رسول الله دا خبرو کړم ما اظلت الخضراء ولا اقلت الغبراء على ذي لهجة أصدق من أبي ذر. وإذا زمكي پزمکه د پاسه او د اسمان لاندې د ابو ذر په شان رښتینی انسان نشته. دومره رښتینی انسان او رسول الله دا خبرم کوله من سره أن ينظر إلى زهد عيسى بن مريم فلينظر إلى أبي ذر. کڅوک دا لیدغ واړي چې
عیسی علیہ السلام کې څنګه زهد او څنګه ژوند به تیرو هغه د ابو ذر غفاری رضی الله عنه ته وګوري او په خپل به هم دا خبره کوله چې پتا سو ټولو کې به رسول سم ته د قیامت پر ورځ نږدې یم چا دې ته پوښتنه کوي ته څنګه دا دعوه کوي ناغه بوته وی ما د رسول صلی الله علیه وسلم اوریدلی چې پتا سو کې به هغه سره د قیامت پر ورځ ماته ډیر نږدې کم چې په هغه حالي په کم حال چې هغه نه جدا شي ما ما پرې خو ده یعنی دنیا به کې تبدیلی نه راوستي او زه ته په الله قسم خورم چې دنیا په ما کې هیڅ تبدیلی نه راوستي او دنیا نه په ما پورې خطه او نه زه په دنیا پورې خطه او بدی کې هغه رښتینه بالکل په کور کې به کجور نه خو د سبا پورې چا ملګرو بوته یا بچو بوته چې سبا نو په دې سبا ټکی به غوسه کېدو او دا به یو سبا د پاره یو لوی رب دی هغه زموږ د پاره سره بندوبست کړي دسی ایمانونو ته ضرورت دی نن سبا مو خو سبا خو ډیر نږدې دی خلص کاله بعد وسکو بچی بسکې نوسی بسکې کړوسی بسکې مخاغه تر ته منسوبي زموږ رواني سبا خو ډیر نږدې دی سبا خو زموږ نه غدین او عبادتونو غیر سیر کړي او دغه ټکي سبا او سبا ابو ذر رضی الله عنه دې ټکی ډیر سخو سکیدو چا به سبا ویلو رب دې ابو بندوبست کړي زموږ لپاره او ځکه دا خبره د ساتي د فائدې لپاره چې ورځي درې ورځي دي ورځي درې دي یو هغه چې تیر شوی ده او ختمه شوی ده تیر شوی ده ختمه شوی ده کډیر سوچ کې دای مبارک هیڅ پکې نه کی راي سوچونه مکو یو را روانه ده پته نه لګي یو تیر شوی ده ختمه شوی ده یو را روانه ده پته نه لګي او یو هغه ورځ د جته پکې دغه جون خطر وا د او خيار مسلمان طریقه ده چې دې نه د هغه ورځې د پاره خپل جون خرابوي کوم چې تیر شوی د ختمه شوی ده او نه د هغه ورځې د پاره خپل جون خرابوي چې کوم را روان او پته هم نه لګي ورګه په کار درې چې را کوم ورځ چې موږ سره ده الله را کړی ده چې د په خطرې کې سره تیر کو ابو ذر رضی الله عنه چې کله به رسول صلی الله علیه وسلم یو مجلس کې کېناستو یا یو زیته بلار نو دا تپوس به په دی اولنو خبرو کې کوي ابو ذر نشتی او د رسول صلی الله علیه وسلم محبت د ابو ذر غفاری رضی الله عنه سره او سو اوچت انسانانو سمره اوچت شرف چې رسول صلی الله علیه وسلم د چا مبارک ته پوښتنه وکړي چې پلانې نشته د اوچت خلک په هغه کسانو کې د کوم چې رسول صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه یو ابو ذر غفاری رضی الله عنه او په خپل دا خبره کوي چې ابطأت فی غزوه تبوک ویزه په تبوک د تبوک په غزا کې شاته پاتې شو شاته پاتې کېدو مطلب دا نه چې مدینه کې پاتې شو شاته پاتې کېدو مطلب نه په سفر کې شاته پاتې شو د سورلۍ د کمزورتیا د لاس ما سره چې کوم سورلۍ واغه کمزوري و نو لما سار رسول الله صلی الله علیه وسلم الى تبوک رسول سم چې کله تبوک ته ورسېدو نو دا خبر به کې مزمز کې چلے دو پلانې پاتې خصوصا منافقان پاتې شيو په مؤمنانو صحابه کرامو کې ما کسان پاتې شيو غدري کسان چې دا واقعا موږ بیان کړي تفصیلا کعب رضی الله عنه داغه دو ملګری نو ما بدی لار کې دي چې چلو کو چې را سورلې مې بالکل پرې خو دا سامان مخبل په شاکو روانو او مالک سات مخ کې و چې ابو ذر رضی الله ډیر زړور انسان
سفر کول یوازې او بیا په دې شړو کې او په هغه زمانه کې او به چې سړی مسلمان او دشمنان هر طرف ته دغه زړورتیا او شجاعت نو یې سامان په شاکړه روانو. نو رسول الله سلام چې کله تبوک ته ورسېدو د غزې ته کوم ځای پړاو چې نن چاو ته وي تخلف ابو ذر ویا رسول الله ابو ذر پاتې شه. رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره خوخه نشو چې ابو ذر ملامت کوي داغه بل لازم څه خبره ای دا په رسول سلام یقین دی چې د پاک کسانو کې نه چا صفات شي. نو بس یو کس راخاره شو چې دوړم خيجي او یو سړی په کې راخاره شو خو دې سي واضح نه و. نو رسول صلی الله علیه وسلم چې کن ابا ذر الذي کی چې دا ابو ذر فلما تأمله القوم کله چې خلکو په غور سره وکتنو ټول هو والله ابو ذر یا رسول الله ابو ذر دی. نو رسول صلی الله علیه وسلم کې رحم الله ابا ذر الذي رحمه کې ابو ذر باندې يمشي وحده ويموت وحده ويبعث وحده یوازې روان دي د مریم یوازې او پاسیوم یوازې او د رسول صلی الله علیه وسلم گواہی و چې د یوازې مري. او یو سیرت کې دي سرازی یو روایت کې چې ابو ذر به د رسول صلی الله علیه وسلم خدمت کو چې کله به خدمت پوره کونو بیا به د رسول صلی الله علیه وسلم په دې جمعات کې به ډډه ولګونو پری بوت او غالبا وخت به الته تیرو د رسول سره په خوا کې یو پیر رسول سم د کور نه وروته نو وی کته ابو ذر غفاری رضی الله عنه پروت ته په جمعات کې په ځم باندې صادره چولې. نو رسول سلام په دې خپل باندې چې وړه خو خپل ولې سي رواج چوله. نو د ډایرک را پاسې دو کیناس وی چې څنګه کیناستونو رسول صلی الله علیه وسلم وی ودوی کس ویو یا رسول الله ودوما بل ځای زمانیشته ودلته پروتم به جمعات کې. نو رسول صلی الله علیه وسلم وی په وخت کې بس کې چې کله خلک د مدینې نه وباسي نن خطبه دی جمعات کې چې پروت مطمئن خو به په وخت کې بس کې چې خلک د مدینې نه وباسي. دې طرف ته اشاره ده د رسول صلی الله علیه وسلم چې د فتوی سختی ورکه خصوصا د دنیا په دې موضوع کې نو بیا به د خلک وباسي د مدینې نه. نو رسول صلی الله علیه وسلم کیف انت اذا خرجوك من بیا وسکه چې مدینې نه دی وباسي ویا رسول الله شام ته ولاړ شام چې د محشر زمکه د پیغمبرانو زمکه دلته به وشي. رسول صلی الله علیه وسلم چې شام نه دی وباسي بیا وسکه ویا رسول الله بیا واپس راشم دلته مدینې ته بیا راش زما کور دی. رسول صلی الله علیه وسلم چې دین دی بیا وباسي بیا وسکه هم د قشن شوی دی بیا چې د عثمان رضی الله عنه په دور کې ابو بکر صدیق او عمر رضی الله عنهما هغه دوانو په ډېر خیر سات چې رسول سمج دی به یوازې مري ناغو به ډېر خیر ساتو د دې خبرو به ډېر قدر کو. عثمان رضی الله عنه به شکایتونه ډېر زیات شو چې دا و یو د دې سو دغه و ناغو ته دې شکارو کې چې لاړ شه په معاویه پسې رضی الله عنه په شام کې. نو د مدینې نه ولې ګوچرته شام ته بیا ته معاویه رضی الله عنه د دې سره گزاره کوله حالته بیا غته خلکو شکایتونه شروع کړ. نو دا غزینه بیا مدینې ته راولې
رسول صلی الله علیه وسلم چې بیا د مدینې نه وباسي نو سبا کې ویا رسول الله خپل تور به عالم جهادونه وکاو بیا چې کوم ځای ته لاړ رسول الله صلی الله علیه وسلم د دینه ته غوړه خبره خیم ویسه یا رسول الله وی چې سره ته وی هغه معنا او صبر وکې د کوم وخت پورې حتی تلقانی چې کله ته ما سره ملو شي په آخرت کې دا وخت پورې به صبر کې او چې دا مشران او حکمرانان ته تسوي دا وی خبره به معنی او دا زموږ د عقیده مسله ده چې مسلمان حکمران دا خلاف به خروج نکي کچته سره ظلم وکي نوم څه خبره نه ولا خلاف به خروج نکي او هم شو د قشان چې ابو ذر رضی الله عنه د مدینې نه به وسته شنو بیا لړ په علاقه کې اوسېدو چې هغه ته رب ذو ویل کی الته به اوسېدو یوازې دی او خزه و او بس شرطونه کې راځي یو لوري مو نو دا خزه دا واقع بیانې ام ذر وی کله چې د زنکدن راغی او د مرګ وخت نږدې شو بکې توزه په جړا شو وی ماته وی چې ولې جاړي خاون راته وی موتي چې ومالي لا ابكي وانت تموت بفلات من الارض زب جارم څنګه نه چې ته بدې کې امریکا او شړ علاقه او دا ربزه علاقه تقریبا د مدینې نه مشرق طرف ته 200 کیلومتره او بل د چې دومره کپړم ما سره نشته چې طالب کفن درکو الته دبو سپری خودونه اوبه په غریبانو په یتیمانو په مسکینانو کې تقسیمول نو دومره سني چې طالب کفن درکو دوی مده چې کته مرشي نو تعالی غسل درکول تعالی کفن درکول د دې طاقت په ما کې نشته نو یماته وی چې فابشری ستاسو پر زیره دی او صبر کوه ما د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو ریدلی هر هغه مسلمان چې داغه دوز بچی مړ شي یا درې مړ شي او دوی بچی مړ شي او درې بچی دوی مړ شي وی هر هغه مسلمان چې داغه دوه یا درې بچی مړ شي او دوی په صبر وکي الله سبحانه وتعالى دا سړی د جهنم نه بچ کی په باندې جهنم حرام کی او رسول صلی الله علیه وسلم یو کس ته دا خبره کوله څه کسانو ته وی زومه خپل خزتریو چې پتا شو کې به یو سړی په شړ علاقه کې مري خو سم مؤمنان به تیری نو ماته دې ښکاری چې هغه زېما ځکه چې کم کسان چې زما سره په غټیم ولاړو او رسول سلام دا خبره کوله ناغه ټول مړ شوی دي په خپل علاقو کې او زه پاتې شه نو په الله می قسم وي نه چې ته دروغ وایم او نه ما دروغ ویلي او بس صبر کوه نو دی خزي او ته وي تاسو خبره کتاب چې به سوک راځي خلک حج لته دي او د حج موسم خلک حج لوته نبي او ته د وصیت کو چې صبر کوه او که زمړ شوم بس مال به کفن راک او صرف دومره بو کی چې ما دې لاري ته کوي که څوک تیر شو خدای که څوک تیر شو ورته وای دا ابو ذر د رسول صلی الله علیه وسلم مرګره ناغوم د قشانو کو چې کله د نسوته نو خزي او یو د سر یو غلام او مری ناغوی ولمبو او کفن ولا ورکو د لار کې کېخ نو سبحان الله بدغه ورځ کې عبد الله بن مسعود رضی الله عنه د عراق د بازو کسانو سره روانو په دغه طرف باندې نو چې وی کته جنازه پرته وسري والک ولاړ نو تاسو کوی
سيدي داوي وهذا أبو ذر صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. دا ابو ذر د رسول صلی الله علیه وسلم مرګره لکه تاسو موږ سره مرسته کولای شئ چې د خخ کو نو فاستهل عبد الله يبكي عبد الله رضان په جړاش عبد الله بن مسعود او بدوي صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم رښتیا ویلو يمشي وحده ويموت وحده ويبعث وحده چې یوازې روان دی یوازې بمري یوازې بر پاسي. ابو ذر غفاری رضی الله عنه په 22 هجری کې وفات شو او عبد الله بن مسعود په دبانې جنازه کړو او به د خزه او د لور د بوتلو مدینه ته. عثمان رضی الله عنه د دوی لپاره پیسې مقرر کړ چې دا پیسې به دوی ته ملاوي. الله سبحانه وتعالى سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي. دا ابو ذر غفاری رضی الله عنه د سیرت ته ما اشاره وکړه ځکه چې دا یو ناشنا انسان تیر شوی دی په تاریخ کې او چې موږ ته خپل تاریخ یادي او هغه کسان موږ ته یادي چې هغه زموږ د دین لپاره او کومې قربانیان ورکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت چلو خصوصا د حج په موسم کې او ما په تیر شوی درس کې ویلو چې هغه سره به څوک ګرځیدو علي رضی الله عنه او ابو بکر رضی الله عنه. نو دوی دغه څنګه ګرځیدو نو د مینا په ورځو کې حج کې د مینا د ورځې چې په یو غونډې یا په یو غر باندې رسول سم تیر شونه د بازو کسانو خبرې واورېدې چې هغه د یو بل سره خبرې کولې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه بسلال نو د شپږ ځوانانو او راغلي ټول د مدینې نه او د خزرج قبیله سره تعلق ساتو چې یو اسعد بن زراره او عوف بن الحارث رافع بن مالك قطب بن عامر عقبة بن عامر جابر بن عبد الله رضي الله عنه. د شپږ ځوانان الله سبحانه وتعالى چې یو کار کې بس یو طریقه ولا جوړه کی د کوم ځینه د شپږ ځوانان رالو حجله او یو زیرالو. نو رسول صلی الله علیه وسلم دا غوی طرف ته روان شو او د مدینه والا خوش قسمتی دا و چې دوی به د يهودو نه دا خبره اوریده چې یو پیغمبر برایزي. البته مدینه کې به يهودو دا خبره کوله چې یو پیغمبر برایزي او داغه په مرګرتیا کې به موږ ته سره سکو جنگ کو اب زمنګ ملګری او بدیسی او دغه او چې کله رسول صلی الله علیه وسلم په دغه بنی اسرائیل کې رانغه او په عربو کې راغی نو دغه سره به عزت او تعصب به ایمان نه راو. رسول صلی الله علیه وسلم چې کله د شپو کسان سره ملاو شو ته تاسو د کمزې او ته موږ د مدینې راغلیو او د خزرج قبیله سره تعلق ساتو او يهود چې دینو دغه ملګری و منګه. رسول صلی الله علیه وسلم ته کینو خبرې وکړو یو کینه بالکل خبرې کو اسلام او ته بیان کو چې اسلام څه ته وایي د اسلام حقیقت هغه وته بیان کو قران تلاوت وکړو په مخ کې. نو دی بازو به کې دا خبرو کړ په دې ځوانانو کې دي ځوانان به بیا څوک را پیدا کی او دې سمور نشتی چې دې ځوانان راوړي. ناغیو په کې دا خبرو کړه وی په الله مې قسمی چې دا سړی ماته مقخ کاری د کوم مبارک چې يهود وی چې پیغمبر برایزي او داغه په مرګرته کې موږ ته سره جنگ کوو دا يهود زمونږ مخ کې نشي غرازي چې دا خبره ومنو. نو د يهود سره ملګرتیا نه مخ کې به د زمونږ سره ملګری شي دا ډیرو خیال لکه خصوصا د جنگونو تنکړیو کم چې د خزرج او د اوس په منځ کې. نو دوی دام سوچو کو د دعوت قبولولو د لاسه د جنگونه چې ختم شي او دغه شانو شو هغه جنگونه الله سبحانه وتعالى دې د لاسه ختم کو. نو بس دوی هغه دعوت قبول کو او هغه دعوت راوړو کم جیته مدینه ته او په مدینه کې یو کور د انصارو دې پاتې نشو چې البته د رسول سم ذکر نه کېدو هر ځکه د رسول سلام ذکر شروع شو. دا اوس تقریبا
نږدې وخت چې رسول الله سلام لاړ شي مدینه ته یو څو کاله پاتې د هجرت ته دا ولنه الله سبحانه وتعالى التزې جوړې د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم لپاره د شپږ کسان لاړو په یو ځای مسلمانان شو او به دې مسلمانان نو چې بس خپل عبادتونه کول او پټ نه شو بلکې مدینه ته لاړو او ته دعوت شروع نو په هر کور کې د رسول سم تذکیره و کسو کې په خطر طریقې سره یادو کسو کې په بده یادو خو هر ځکه به رسول سلام یادېدو چې دې یو کس راغلی دی هغه په مکه کې دی او هغه دا خبرې کوي چې یو بندگی یوازې بندگی د بد الله سبحانه تعالی کې د شوال میاشت او هم دغه کالو یو لسم کال د نبوت رسول الله سلام وعده کو د چا سره د عائشه رضی الله عنها سره عائشه رضی الله عنها سره رسول سلام وعده کو او وعده مطلب یعنی نکاح وسره وکړه رسول سلام چې کله د عائشه رضی الله سره نکاح وکړ نو دا عائشه عمر د شپږ کالو یا په وم کال کې ننوتی و او چې کله وسره ملاو شو نو سویم کالو راغی نهم کالو عائشه رضی الله عنها بعض خبیثان فاسقان فاجران هغه باندې بهتانونه لګي تهمتونه لګي منافقان او بعض دغه په دی واده باندې اعتراضات کوي او نور اسم نشته هو پزړه کې یو بغض دی او حسد دی او اصل پزړه کې دښمنی دی د رسول صلی الله علیه وسلم سره نه کاغه شیعاګان روافض دي او کاغه بل هر څوک په هر نوم باندې او دغه ملګرتیا کوي او کاغه د دین دشمنان يهود و نصارى و هندوان و نور دي عائشه رضی الله عنها د نبوت ملاویدون رسول ته چې نبوت ملاو شو دا غینه سلور کاله بعد پیدا شي سلور کاله بعد یعنی سلور کاله د رسول سره د پیغمبرتوب شوی چې عائشه رضی الله دنیا ته رااله او د دنیا ته چې څنګه رااله نو د دې د پلار مور په منځ کې چې غدوړ مسلمانان شي او د دې پلار په کور کې پیدا شو چې هغه د پیغمبرانو نه بعد غوره انسان دی ابو بکر صدیق رضی الله عنه ابو بکر صدیق رضی الله عنه په تربیت کې چې او جنې لویش هغه جنې به څنګه جنې دغه به څنګه ایمانی بغي کې به څنګه حیاي هغه به څومره درنه زنانه نو دی پلار ابو بکر صدیق رضی الله عنه ایمان راوړو د دې مور هغه ایمان راوړو نو د مسلمانانو په منځ کې پیدا شوی که څوک راته دوی چې د عائشه رضی الله عنها فضایل بیانول نو زه ته دایم چې دومره بیانول شم د الله په توفیق سره چې په دې باندې سوسو اپتی خبرې کولای شم لکه چې زمونږ مور ده په مونږ ګرانه ده او مونږ الله سبحانه وتعالی په دې خبر باندې گواکو چې مونږ د خپل میاندو سره دومره محبت نه کوو د کوم چې مونږ پیدا یو لکه څومره محبت چې مونږ د عائشه رضی الله عنها سره کوو او دا زمونږ منهج او زمونږ مسلک او زمونږ مذهب دی او دا به د مرګ پوری په دې به مرو په دې به د قیامت پر ورځ پاسو ان شاء الله دمر فضائل دي د عائشه رضی الله عنها خو یو سوده ته اشاره کوم یو سوده اولنې فضیلت د عائشه رضی الله عنها چې الله غوړه کړی د دې لپاره چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خزبای او زم که نور فضیلتونه بیان نشي دا یو کافی نه دی کافی دی کې نه کافی خبر پوره شو دا خبر خود مسلمان او د مؤمن د پاره او چې منافقي او پسړه کې بغوزي د رسول صلی الله علیه وسلم او داغه د بیبيانو سره ناغه ته یو لاک فضایل بیان کې خو بیا مخبل خبره کوي حدیث کې درجه په صحیح بخاری صحیح مسلم کې رسول صلی الله علیه وسلم وی عائشہ رضی وی اریتک فی المنام 3 لیال
تما په خوب کې دریش پیلی دلی جاءني بك الملك في سرقة من حرير چې ما پسې په ملائکو کې یو ملک راغی او ورسره درې خمو یو کپړه وا یو ټوکړه وسره وا نو ما ته وی چې دستا خزه نا کپړه چې اوچته شنو فاذا انت هي غتوي دریش پی رسول سم دا خوب لري دریش پی نو ما بیا دا وی چې ان یکم من عند الله یمضي کله الله طرف اینو دا کار بکی عائشہ رضی الله عنها وی ود الله طرف زکه خوش دریش پی عائشہ رضی الله عنها رسول الله سلام ته خوې شوی چې دا بس لا خزه نو دا یو فضیلت دویم فضیلت دا صرف په دنیا کې د رسول سم خزانه نه بلکې دا په آخرت کې هم د رسول صلی الله علیه وسلم خزانه حدیث کې دا راځي امام ترمذی رحم الله راوړی رسول صلی الله علیه وسلم چې جبرئیل په ما په سراغه او دا غسر یو کپړه وا درې خمو اچې چته کړنه پای کې چې وی کتو عائشہ رضی الله عنها وی ما ته وی چې هذه زوجتك في الدنيا والاخره دا بستا خزي په دنیا کې هم او په آخرت کې هم دریم فضیلت جبرئیل علیہ السلام باغی باندې سلام ویلې عائشہ رضی الله عنها وی یو ورځ رسول صلی الله علیه وسلم ته دا خبر وکړه په صحیح بخاری کې دا حدیث دی چې یا عائش رسول صلی الله علیه وسلم د محبت دلاسه رسول صلی الله علیه وسلم د محبت دلاسه کړه کړه عائشہ رضی الله عنها سوي عائش وی موتی چې حاضر مې رسول الله ما ته چې هذا جبريل يقرئك السلام جبريل لغله به ته سلام وای ومورتي چې وعليه السلام ورحمه الله وبركاته ترى ما لا نرى يا رسول الله يا رسول الله ته یو سینې چې مونږ نه نو جبريل عليه السلام د اسمانونو راځي باغی سلام اچي نه کپه دې زمکه باندې سب پلیت خلک وسیږي او دا غوي د عائشه سره نه لګي نو دې څه نقصان شته هیڅ نقصان نشي کول نه دی لګي وسره دا وي بلکې کدا ټول دنیا یو زیش او دغه خلاف خبري کوي او پاغي بهتانونه لګي نوم سني شي کوله دا غزنه چې الله غوړه کړي او جبريل عليه السلام د اسمانونو نه راکوزیږي او پاغي باندې سلام اچي او هم څوک زنانه کوي سلورم فضیلت چې رسول صلی الله علیه وسلم دینه منع کړی دا چې ما باندې تنګوي د دې مبارک عائشہ رنه وی دي خلکو به رسول صلی الله علیه وسلم ته هدیه را لګلې تحفه به را لګلې خو په کوم ورځ به را لګلې کوم ورځ چې به زما وا په ورځ به رسول صلی الله علیه وسلم ډیر خوشاله نو دی بازو زنانو دا خبرو کړ چې رسول صلی الله علیه وسلم یوازې د عائشې دا ورځ ولې خاص کړي نو ام سلمہ رضی الله عنها پسلا وی ما دا خبرو کړو ام سلمہ وی فسکت رسول صلی الله علیه وسلم غلی شو جواب رانه کو په دویم پیر بیا وی رسول صلی الله علیه وسلم غلی شو جواب رانه کو په دریم پیر چې موته وی ما ته وی چې یا ام سلمہ اے ام سلمہ دا خبر وره لا تؤذيني في عائشه د دې عائشه مبارک ما متنګوي وره د څومره اوچت فضیلت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې مبارک او ما نه تنګوي دا خو معمولی خبره وا او رسول صلی الله علیه وسلم په دې دا خبره ما ته نه کوي نو کوم خلک چې ولیاذ بالله نن سبا لګي باغی پس او باغی باندې د زنا د باغی باندې د زنا او د فحاشي بهتانو لګي نو دوی رسول صلی الله علیه وسلم څومره تنګو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی رسول صلی الله علیه وسلم ام سلمہ تویجی فانه والله ما نزل علي الوحي وانا في لحاف امراه من كن غيرها فاللام دي قسمي
چې ما باندې په دې حال کې چې ته وحی نه دراغله چې زه د یو زنانه سره په تولای کې پروت په خپل بیانو کې سوای د عائشه چې د دې سره زه په تولای کې پروت په یو کمبل په یو صادر کې مونږ پټ شو او په ما باندې وحی راغله. په صحیح بخاری کې دا حدیث دی. دام دغه فضیلت ته چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره دا او دوی په یو صادر کې دي او وحی راغلی. پنځم فضیلت رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه سره به انتها مینه کوله. عمرو بن العاص رضی الله عنهم عمرو بن العاص رضی الله عنه وی ما د رسول صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه او دا په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی. اي الناس احب اليك یا رسول الله په دې خلکو کې ستا کم خلک وخت وی ما ته وی چې عائشه وی ما ته چې نه یا رسول الله د زنانو خبرنه کوم د سړو کوم من الرجال رسول صلی الله علیه وسلم ابوها دغه پلار او خبره دوی نه نوځي که زنانه شي نو څوک می خوخه ده عائشه رضی الله عنها که سړی شي نو دغه پلار می خوخت. شپږم فضیلت من ټول باندې لازم ده چې دغه سره به محبت کو. په حدیث کې دا راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی. رسول صلی الله علیه وسلم خپل لور ته فاطمه رضی الله عنها وی الست تحبین ما احب ته دا چې سره محبت نه کوي چې زه سره محبت کوم. وی فاطمه وته چې بلا یا رسول الله ولینه چې ته چې سره محبت کوي موږ سره محبت کوو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وته چې فاحبي هذه نو به د دې سره محبت کوا او عائشه رضی ته اشاره وکړه د دې سره محبت کوا ځکه چې زره دې سره محبت کو نو په هر مسلمان لازم دي په هر مسلمان چې مسلمانانو نه بهر یغه جدا مسله ده په هر مسلمان لازم دي چې سره محبت کوي عائشه رضی الله عنها سره. وم فضیلت د عائشه رضی الله عنها چې رسول صلی الله علیه وسلم چې څومره بیبیان دي هغه ټول کونډې دي سوای د چا نه سوای د عائشه رضی الله عنها چې دا پیغله جنې رسول صلی الله علیه وسلم کړي. اتم فضیلت څوک چې د دې سره محبت کوي نو په حقیقت کې د چا سره محبت کوي د رسول صلی الله علیه وسلم سره محبت کوي. او په دې ځکه به زمونږ پته لګي چې موږ د رسول سره څومره محبت کوو. دغه دا روایت تیر شو چې رسول صلی الله علیه وسلم خپل لور ته ویل چې سره محبت کوه د عائشه سره ځکه چې زو سره محبت کو. نو کته د رسول سره محبت کې نو د غي سره محبت کې او د غي سره محبت په حقیقت کې چا سره محبت ته د رسول صلی الله علیه وسلم سره محبت ته. نهم فضیلت رسول صلی الله علیه وسلم په خپل گواہی کړی ده چې د عائشه رضی الله عنها ډیر اوچت مقام دی. په صحیح بخاری کې دا حدیث ته د انس بن مالک رضی الله عنه وی ما د رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره اوریدلې ده فضل عائشه علی النساء كفضل الثريد على الطعام. د عائشه غرواله په دې زنانو باندې دي سي دي لکه څنګه چې سرید خوراک په دې ټولو خوراکونو باندې غوړي او ثرید هغه خوراک ته ویل کېږي چې هغه کې غوخی شوروای او پکې روټي ماته کړي. نو په خوراکونو کې د خوراک مشرغه سوک ته وخه او بیا روټي نو چې ډوډۍ رواله او د غوخي په شوروا کې ماته کې او پکې غوخی بس دین غوریس نشته. رسول صلی الله علیه وسلم عائشه رضی الله عنها دغه شان غوره. لسم فضیلت چې د مؤمنانو مور ده او د څومره اوچت فضیلت چې د مؤمنانو مور ده. الله سبحانه وتعالى په قران کې دا خبره کړې ده النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. د پیغمبر بیبیانی د مؤمنانو میان دي دا زمونږ مور ده. دم د دې فضیلت یو لسم فضیلت چې دا په جنتیانو کې ده. په یو حدیث کې دا راځي چې عائشه رضی الله عنها تاسو کو د رسول صلی الله علیه وسلم من نسائک فی الجنه
نو ما ته وی چې اما انک منهن تم پاغو کې وای کمی چې په جنت کې دي. نو دا دلیل دی چې رسول صلی الله علیه وسلم گواہی ورکړي ده چې دا هغه زنانه چې دا په جنت کې دا غي فضیلت شو. دولسم فضیلت چې دا غ زنانه چې الله سبحانه تعالی په کې ډېر زیات برکت چولې ده د مسلمانانو لپاره یو برکت. اسید ابن حضیر رضی الله عنه هغه دا خبره کړې چې کله په سفر باندې لاړو د صحابه کرام غزوه بني مصطلق دا غزا کې نو د عائشه رضی الله عنها نسورک شو امیل ته ورک شو. نو په هغه امیل په سیدوی ګرځیدو د منځ ټیم شو او د صحابه کرامو سره وبنوي. نو الله سبحانه تعالی آیت نازل کو تیمم ده. نو صحابه کرامو ما هي باول برکتکم یا آل ابي بکر دا ساولنه برکت نه ده. ستاسو له طرف د مسلمانانو ډېر برکتونه لیدلي. په روایت کې دا راځي چې هغه عائشه رضی الله عنها ته و چې جزاک الله خیرا الله تعالی د خیر غ جزا درکړي چې څه خبرم پتا راغلی څه حدیث هم راغلی ده نو الله تعالی د وته یو لار جوړ کړی دا زمونږ د پاره برکت ګرځولې ده. دغه واقعا دیار لسم فضیلت د رسول صلی الله علیه وسلم په هغه بیماری کې د ارمانو په کومه بیماری کې چې وفات شوی چې زه د چا په کور کې د بیماری تیر کم د عائشه رضی الله عنها حدیث کې درځي چې کله رسول صلی الله علیه وسلم بیمارو جعل يدور في نسائه نو دیوی خل سره وو د بلی سره دا خبره په مخه کوله اين انا غدا سبب دې کوم ځکه وګوره ادیته اشاره و چې حرصا علی بیت عائشه چې کله د عائشه کور ترس په صحیح بخاری سے مسلم کې دا حدیث عائشه رضی الله عنها وی فلما كان يومي نو کله چې زما ورزراله سکن نو رسول صلی الله علیه وسلم په سکون شو او ډېر خوشاله شو. به د نور بیبیان ولم اجازه ورکړي چې یا رسول الله ته د ورځې دلته تیریک. سوار لسم فضیلت رسول صلی الله علیه وسلم دغه په کور کې وفات شوی دی دغه په کوټه کې وفات شوی او به دغه په کمره کې خخ کړي شوی او په کوم ورځ چې وفات شوی دغه ورځوم دغه و او رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه په غیږ کې سر یې خو او د مرګ په وخت کې نو په خپل عائشه رنوي چې ان من نعم الله علی د الله په نعمتونو کې یو نعمت ده کوم جمال را کړی دی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم توفی فی بیتی رسول صلی الله علیه وسلم په کور کې وفات شو وفي يومي او زما ورځ او زما د مری او د سینې په دې منځ کې دا غسر او دا به وی جمع الله بين ريقي وريقه في آخر يوم من الدنيا وأول يوم من الآخرة آخری ورځ و د رسول صلی په دنیا کې وی زما لاړې داغه د لاړو سره لګېدلې او اولنی ورځ و د رسول صلی په آخرت کې او وی زما لاړې داغه د لاړو سره لګېدلې. رسول صلی الله علیه وسلم کله ځن کدن سخت شو نو په دغه ټیم کې عبدالرحمن رضی الله عنه رانه وته چې د ابوبکر زوی نو مسواک وو نو رسول صلی الله مسواک ډیر خو خصوصا دې ټیم کې مسواک ته ډیر زړه کېدو چې الله سره ملاقات نو عائشه رنوي چې زما ضرور ته وکړو خو څه ویلې نشو نو زه پوښم چې د رسول صلی الله مسواک په کار دی هغه مې واغستو او پاک مې کو په خپل خلک کې مې صپاکو به مې رسول صلی الله لور کو نو غلاړي او چې یو ځای شي دغه مطلب دی به وی رسول صلی الله سر کې خو د زما په سینه مسواک وو او به دا ګوتو چې تکړه و دا وی چې اللهم الرفيق الاعلى یا الله دا غوچت خلکو ملګرتیا او غوچت مجلس هغه په کار دي نو درې پیری رسول سم دا خبرو کړو دا ګوته اسمان ته نیولو دا ګوته یې بیر اولې او د رسول سم نه ساوت نو د رسول سم نه چې ساوتو نو دا غ سر د عائشه نه بغیږي او هغه زنانه هم سر زنانه
چې رسول څنګه د دنیا نه زیو دغه بغیر کې سره بن لسم فضیلت د عائشہ رضی الله عنها تنگول دي د چا رسول صلی الله علیه وسلم. موږ سره حدیث تیر شو کړ رسول صلی الله علیه وسلم ته سوې و امام متنګو د عائشہ مبارک مطلب دا چې د عائشہ تنگول د چا تنگول دي د رسول صلی الله علیه وسلم تنگول. شپاړسم فضیلت رسول صلی الله علیه وسلم دا گواہی کړی د چې په دې زنانه کې خیر پروت دی او کله چې پاغي باندې بهتان ولګید حدیث یا واقعه د افک موږ بیان کړی تفصیلا نو په ورځو کې رسول سم ډیر سخت تنگ کړو د منافقانو ټول بداوی د رسول سم بي دي دا ودي نو رسول سم منبر ته وخته دا خبره وکړه اے مسلمانانو څوک په ما دغه سړی نه دمکی چې هغه دومره ما تنګي چې زما په کور ولا بسیم شروع کړي منافقان رسول سم یادو فوالله ما علمت على اهلي الا خيرا فالله می قسم چې بدی زنانه کې ما صرف خیر لیدل نور به ما سن لیدل او دوی په ګډ وډو سر دي چې دا چل کړي دی دا چل کړي دا گواہی در چا د رسول صلی الله علیه وسلم. ولسم فضیلت چې دا کله رسول صلی الله علیه وسلم وعده کړ دې سره ملاو شنو عمر کم نو رسول صلی الله علیه وسلم بددید عمر د کموالم لحاظ کو او ځکه عائشہ رضی الله عنها وی چې ما بلوبي کولی د جنکو سره عند رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول صلی الله علیه وسلم په خوا کې ریو مرکمو نو چې رسول صلی الله علیه وسلم برانه نه وته ناغوی په پټی شوې چې رسول صلی الله علیه وسلم برانه نه وته ناغوی په پټی شوې عائشہ نه وی فکان النبي صلی الله علیه وسلم یسر بهن لی رسول صلی الله علیه وسلم چې خبر شو چې جنکی راغلی ما سره لوبي کوي نو ډېر سخت به خوشاله شو د دې لپاره چې زه خوشاله یم نو دا غي د کوم عمرې لحاظ به رسول صلی الله علیه وسلم اتلسم فضیلت چې الله سبحانه وتعالى په خپل دا خبره بیان کړې چې عائشہ رضی الله عنها پاکه زنانه ده. ګور د یوسف علی السلام قصه زلیخه په باندې بهتان ولګو نو چا صفای بیان کړه الله او شهید شاهد من اهلها دغه په خپل کسانو کې یو کس خبرو کړ چې الله دغه دلاسه یوسف علی السلام بری کو مریم د عیسی علی السلام مور دغه برائت چا بیان کو دغه زوی عیسی علی السلام او د عائشہ رضی الله عنها برائت چا بیان کو الله په خپل بیان کو ځکه حدیث کې دا راځي چې په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث وی ما خداوی چې الله به پیغمبر ته په خوب کې وخی چې ستاسو بیبي پاکه ده او زما په یو رک کې دا نه راتلنی په ګومان کې دا راتل چې الله به زما مبارک ایتونه نازل کړي ځکه چې ما ته ویزان دومره اوچت نخ کار ما خو چې زه کمزوري زنانه خو الله ایتونه نازل کړي مبارک. نو لسم فضیلت تاغي امام زمخشری رحمه الله وی لو قلبت القرآن دا قرآن طول واړه وفتشت عما اوعد به العصاه او طول هغه زینو وګوره په کوم ځکه چې الله ګناګار یې راولي دي چې تاسو له بدا عذاب درکوم تاسو له بدا درکوم وی ګوره لم تر الله قد غلظ في شيء تغليظه في افك عائشه رضي الله عنها الله په یوځ کې دومره سخت دمکی ګناګار ولنه دور کړي لکه څومره چې هغه خلکو لور کړی د کوم چې په عائشہ رضی الله عنها باندې بهتان لګولې وی دا ټول قران وګوره دا ټول قران واړه په یو ځکه پتا ته دومره سخت خبرې ملاو نشي څومره چې الله سبحانه وتعالى د عائشہ رضی الله عنها په دفاع کې کړی د دینه بعدو می وسره راځي او پاغه به خبرې کې ځکه عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما دا خبره کوله وی څوک چې کوم ګناه مو کې توبه وسی توبه قبلی سوای د دین چې څوک د عائشہ رضی الله عنها په عزت کې خبرې کوي د توبه نه قبلی. شلم فضیلت کله چې الله سبحانه وتعالى خپل پیغمبر ته وی پیغمبره د خپل بیبیانو ته وایي ک دنیا مخوخې نو چې آزاد يم کم او ک اخرت مخوخې الله مخوخې پیغمبر مخوخې به ما سره پاتې
تفصیل دا واقع اوس نشو کولای. نو رسول سلام چې څنګه شروع کړ د عائشه رضی الله عنها نو ډایرک وته د خپل مور پلا سره وبکه مشوره واخلې که رسول سم ویجلا کشره ده او خو خیدنو چې د مور پلا سره مشوره واخلې ابو بکر بوته لازم وي چې څوک ورکا رسول سلام ورکا. چې کله دا خبرو کړو نو عائشه رضی په جلا شو یا رسول الله مور پلا نه مشوره سره اخلم زما ته خو زما آخرت په کار زما الله په کار. یو اشتم فضیلت مشران صحابه کرام بتلو او دا غینه به فتوی وغوښته. ابو موسی اشعری رضی الله عنه وی چې کله به رسول صلی الله علیه وسلم ملګرو ته سم مسله رااله او دا غي حل بوته نو معلومه پچا پسې بتلو په عائشه رضی الله عنها پسې بتلو. دویشتم فضیلت عائشه رضی الله عنها وی یورز با رسول صلی الله علیه وسلم ولید ډیر خوشاله. امام ابن حبان رحم الله دا روایت راوړی وی ما ته چې یا رسول الله ادعو الله لي زمان پر دعا وغواړه الله نه. وی رسول صلی الله علیه وسلم چې اللهم اغفر لعائشه یا الله عائشه وبخ ما تقدم من ذنبها وما تأخر تیر شوی خطاګانې راتلون کې ټول ولا وبخ ما اسرت وما اعلنت کپټه ګناه ده که ښکاره ګناه ده یا الله ټول ولا وبخ. فضحكت عائشه رضی الله عنها خوشاله شو وی خندل تر دې چې د سر دغه د سر دغه بری غیږه کې ولګید. رسول صلی الله علیه وسلم چې ايسرکی دعائي غبر دعا ولې خوشاله نشو که څنګه هغه ته ومالي لا يسرني دعاؤك يا رسول الله یا رسول الله ستاسو دعا به څنګه خوشاله دومره ناشنا دعا رسول صلی الله علیه وسلم چا ده پاره د عائشه رضی الله عنها. عائشه رضی الله عنها په ولسم رمضان وفات شوه او 58 یا 59 کالو د هجری او ابو هريره رضی الله عنه باغی باندې جنازه کړي او قبر ته 15 کسان کوشیو. عبد الله او عروه چې د زبیر زامنونو د دې سو د دې ویرونو او دغه شان قاسم او عبد الله چې د دې رور د محمد زامنو او عبد الله چې هغه د عبدالرحمن زوی او په د مرګ په وخت کې د دې عمر چې دین هغه وش پېته کالو د وش پېته کالو په عمر کې د اوچته زنانه د دنیا نه تلل. دا ما بعض فضایل بیان کو او د مؤمن د پاره یو خبره مکافر چې د رسول صلی الله علیه وسلم بیبی دا خبره ختمه شو او دا خبره زموږ نه پاتې شو. غیر مسلمان چې کوم اعتراض کوي یا بعض نام نهاد مسلمانان چې هغه کې منافقت ته هغه د رسول صلی الله علیه وسلم په دی واده باندې اعتراض کوي چې څنګه د نه کالو جنې سره غو ملاوي. نو داغي جواب به ان شاء الله پر روان درس کې کوو خوازها رد په دغه شبهات باندې. الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي قران او حدیث باندې عمل کولو او الله سبحانه وتعالى د دې اوچتو انسانانو سره زمونږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي او څنګه چې الله سبحانه وتعالى دلته موږ جمع کړیو دغه شان دی الله موږ په جنتونو کې ټول یو ځای کړي. الله سبحانه وتعالى زمونږ مشران کشران وبخي خصوصا الله سبحانه وتعالى زمونږ مور پلار وبخي کم چې مړ دي الله یې راغوي قبرونه رڼا کړي او کم چې ژوند دي الله یې راغوي په ژوند کې برکت واچي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.